ها نو قدر مندو دغه ګوري جنۍ ده د الکانو کالی اغوندي او دی چې دیو نه خويندې دي ورنه نشته ده بیا د الکانو کالی اغوندي کارته دي وروره څنګه یې چیرته تلوي کارته څنګه کارته پیدا کو پیدا نش کو پیدا شو وای زه سبا یو ورځ دغه ته کار مو سبا نور قدر مندو دغه جنۍ ده د الکانو کالی اغوندي تاسو مخکې خبرو سي چې د دې ویډیو ما خبره کړې و نه خويندې دي او دا به چار و د الکانو کالیا غوندی بار وزي کار کوي خو س کارو چې بیل سبارې شه تیګي وې کورته نه بس تیګي نو تیګي په څه باسي کورته لاسګاړي لاسګاړي کی کولې شي چې نه کیږي مال ته کور کی سم نه ډوړې نو مجبور نه بکی دا و چیرتا دا ما اگر خارو کا مختر چرای ها تیګي و کورته نه باسي او سور په در کوي سل نه پي سل نه پي او غالي صبح جو صبح جو پوری جس نہ سے دونوں بجے پوری بے بجے وہ بجے کی دی بے بجے یہ سات بس ما مل ٹیم بے بجے مزے کر کر دی نو پر سر لو پہ کار کے ہوئی ادا تی کی سو نہیں دے سم کار تی کی دی سخ نہ دے جی وہ گے شی بے بار کر کے قدر مند زمان اکثر زوانان کار نشی کولے خدا جنے دا خو محنت کی کور لا پارا یو سو روپے پیدا کی خپل فامیل چلے پر سر روپے دا تی کورته نه نه باسي نور خان نور قدرمند اوس په کور کې د سیو کور کې قسم کور خو پرې چې نه پام سره راغلو د کور والا ډیر بد خبره وکړي سی ویلي وای کور نو ځین نه همیش روپی مو پاتې دي کرا پاتې ده د خیر ده منا هلي کیږي قدرمند کور په کرایه ده او زوال وار کړی دی خیر دی خیر دی ما کې نو قدر مند او دا احساساتی شو زوال وار کړی چې د کور نو زی په دې چې دی نه خويندې نه خويندې دی او ورور نه لري خیر دی هغه مکو دا به درته پیسې درکړم دا یو تور په کرای سونه راځي دی ورو مېش 2000 روپۍ دی نه ماته مېش حساب کړه ها بلکورم پیدا نو کوم ویلی بلکور پیدا کی نشته دسی بلکور نشو ځان ته سی کی وز دسی کنه چې خیمه سړی واغه کی منغو هم درګ ولی ټول ځوانان دي ها ها دا مرسته په بټوس فارم ته ته غواو کی دا به درته یو 1000 روپۍ درکم تر هغه به کارو شي یو دوا درې سالور پینزا شپاک وا اتا نه لاس خاله ډیر خوده سره کې خاله ما مانه جهان چاچا دی ګل غسر دم ډیر خوده او دې خدوان نه موږ سره مرستو کې قسم سم نشته دي قسم نشته دي قدرمند وي هو دوال نو غختنه کوم چې ما سره مرستو کې ما سره سم نشته دي بالکل قدرمند چې رښتیا وي کور ته تلې ما او نه خويندې دي وس په لار کې روانو ما په لار کې مولې دلو واقع دغه واخله دغه 1000 روپۍ دي وس لیک پوی کرای ورکا او لیک کور لپاره سوا سودا واهله سیدا نور اجازه راکی